ځل بیا خره خلاص ته ورکلای قدرمنو هیوادوالو سهرنی خبرونه د ځانګړي سلامونه هغوی ته چې دمګړی د ژوندون د سکرین سره یو ځای شول. امنیتي مسله چې د پلازمینې کابل نه نیولې بیا د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې هغه ستونزه ده چې ګڼ هیوادوالو ورته اندېښمن دي او ورسره جوخت. نو بیا په دې وروستیو کې تاسو په فیسبوک کې کتلی دي چې پلازمینه کابل وژغورئ د امنیت ستونزه وه. موږ به راځو په دې وروستیو کې که څه هم په نورو کلونو کې هم د لغمان امنیتي وضعیت دومره ښه نه و، په ولسوالیو کې به معمولا امنیتي ستونزه وه، خو جوخت په دې یو میاشت راهیسې لغمان ولایت هغه ولایت دی چې ډیری امنیتي ستونزې پکې ډیرې سوي دي. په قدرمن والي صاحب باندې به مې چاودنه ورسره جوخته په دولت شاه ولسوالۍ کې په ولسوال صاحب باندې برید هغه څه دي چې دې ته په کتو سره د لغمان امنیتي وضعیت مخ په خرابېدو دی. دا چې دلایل یې څه دي، لاملونه یې څه دي، ولې امنیت نه ټینګیږي، ولې هغه چارواکي چې هلته مقرر سوي دي هغوی په خپل کار کې ولې وروسته پاتې دي، ولې د دغسې پیښو مخنیوی نسي کولی، ورسره جوخت نو څه کول پکار دي چې دغه امنیت لږ څه راټینګ سي. په دې موضوع د څېړلو دپاره راسره مدني فعال غیرت الله لطفي په خپرونه کې دی. دوی ته ښه راغلاست وایو. تاسو ستړي مشي غیرت صاحب، ښه راغلاست. سلامونه احترامات وړاندې کوم تاسو دوه دانو ویاړلو مبارزینو ژورنالیستانو ته. الله مو خات یاد لره. وروسته د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولو کارکوونکو ته، خصوصا د تخنیک د برخې کارکوونکو ته، همدارنګه د نړیوال تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته خدای دې وکړي چې جوړ اوسئ، کورودان سلامت اوسئ. رزو غیرت صاحب، دې ته چې د لغمان امنیتي وضعیت چې په دې وروستیو کې بیخي د اندېښنې وړ دی، بیخي خراب سوی دی، ورسره نو هغه چاودنې دي، یا مثلا موږ وګورو چې دولت شاه ولسوال موږ د لاسه ورکه هغه باندې برید دی، جوخت راځو نورو ورځو ته یا نورو وختونو ته په کتو سره، ولې د لغمان امنیتي وضعیت لا په خرابېدو دی او ډیر خراب شوی دی؟ تشکر غلی الکوزی. د لغمان ولایت یو د هغو ولایاتو څخه دی چې د کلونو په تیریدا سره طالبان درلودل، توریستي ډلې ټپلې درلودې، ستونزې مشکلات پکې ول، خو دا د تقریبا څو کلونو راهیسې پکې نظر دغه یوې نیمې جمعې ته حالات ډیر خراب سوی. سلور دانې چاودنې وشوې، د هغه تر څنګ اوس مثال زه یوه بجا وه، یوه بجا وه ملا سوم، یو زنګ راغی ما ته ووی وایي په ما بس باندې وایي حمله ده. خو دا حالات چې سړی ویني بیخي ذهنم نارامه کیږي، بیخي سړي زړه خفه شي. نو دغه ناخوالې چې د لغمان ولایت یې رانیولی او لغمان ولایت کې دغه چارې ډېرې په چټکۍ سره په مخ ځي، ډېرې ناخوالې دي. که ووایو چې چاودنې دي، تنها چاودنې نه دي، که موږ ووایو دا جنګ ته یو نوم ورکړو، دې جنګ ته نوم ورکول که څوک ووایي دغه جنګ تعریف کړي له کوم اړخه یې تعریفوي، څه نوم ورته ورکوي؟ خو مختلف لاملونه، زیات لاملونه دي چې لغمان ولایت قربانی ده. اوس وګورئ که نه، که چېرته د دغه نظام مسؤولین، البته ټول افغانستان مشکلات لري، ټول افغانستان مشکلات خصوصا د لغمان باره کې نن موږ تاسې غږیږو، که چېرته د لغمان د امنیت د برخې له مسؤولینو وپوښتل شي چې ولې څنګه امنیت په دغه حال سو، خیرت ده خو هغه به یو داسې ناقانع کوونکی خبره تاسو ته وکړي. ستونزه شته، منم ستونزه شه، خو د ستونزې هواري لپاره خلک کار کوي، موخه لري، هدف لري. نو د همدغه په پار باید
د امنیه قومندانۍ او ورسره اغشته همکاران په دغه یوه نیمه جمعه کې داسې کارونه نه دي کړي چې هغه د لغمان ولایت باغیرته خلکو ته د تایید وړ وي، لغمانیانو ته د پام وړ وي. دغه یوه نیمه جمعه کې تقریبا څلور چاودنې وشوې. غیرت صاحب راځو، دې ته والي صاحب هم نوی راغلی دی ورسره موږ تیرو کې په لغمان کې ستونزې درلودلې. د لغمان امنیت اوس نه دی خراب، پخوانه هم خراب و. والي صاحب ورسره بدل سو، قومندان د امنیې هم نوی راغلی دی او جوخت. دوی ولې همغږي نه لري؟ دوی یو بل سره همغږي نه کوي، غونډې نه کوي، ناستې نه کوي، دغه ستونزې والي صاحب د امنیې قومندان سره نه شریکوي تر څو حداقل د امنیت دپاره یو څه ونیول سي. که موږ وایو چې موږ حکومت لرو، موږ ادارې لرو، موږ چارواکي لرو، موږ د امنیې قومندان لرو، ورسره موږ هلته پرسونل لرو، ولې په موږ وسله والې ډلې بریالۍ دي؟ دلایل یې څه دي؟ دوی څنګه ناکامه دي؟ هغوی څنګه بریالي دي؟ بله، ګورئ که نن دلته شاید لامینه زخ زیاتي، لامینه زخ زیاتي. دغه کوم لامل چې زه وایم شاید دایم یو لامل واوسي. دا درته ښه په زغرده وایم چې د لغمان ولایت قومندانۍ بیخي شړېدلې. دا درته ښه په جرات سره وایم، د لغمان ولایت قومندانۍ شړېدلې ده. هغه ځکه چې لامل ته راځمه، د اوسنۍ جګړه د لغمان ولایت د قومندانۍ رهبریت چې کوم یو دی، دا تغییر شوی. راغلی، نوې رهبري په کار شروع کړې، نوې رهبري، زړه رهبري شپاړس کسیزه کومه رهبري چې وه هغه فکر کوم کونړ ته لېږلی، که نورستان ته لېږلی، که ولایت ته لېږلی ده. نو د دغه تبدیلیانو یو تبدیلیانو له امله دغه ګډوډیان لغمان کې پیدا شوي دي. دغه ګډوډیان هغه وخت پیدا شو کله چې دا تبدیلیان صورت ونیسي. د دې تر څنګ ګورئ که نه، کله چې یو قومندان راځي، یو ساحه د یو ساحې مکمل صحیح مسئولیت په غاړه اخلي، باید داسې یو نفر دغه مسئولیت په غاړه واخلي، دغه ساحې ته راشي چې د دغه ساحې نه بشپړ معلومات ولري. فرض مثال لغمان ته قومندان راځي، لغمان ولایت ته د تروریزم د برخې مسئول راځي، نه پوهېږم چی نوم ده، اسد مومند نوم ده، هغه راځي. خو هغه د لغمان ولایت د تمامي ارازي نه پوره معلومات نه لري، خلکو ته سره شناخت نه لري. همدغه دلیلونه لاملونه دي. یو میلر دغلته ماته یو پوښتنه منځته او ذهن ته راځي، یعنې د دې نه دا معلومیږي چې دغه د لغمان ولس د دې سره هماهنګي نه کوي؟ چیرې دی مثلا نه خبره دي ورشي، خو دغه ولس که دلته ملک ده، که دلته وکیل ده، که دلته نور څوک دغسې یو څه مسؤلیت لري ولسي، نو هغه د دغه خلکو سره یا د والي سره یا د قومندانۍ سره نه شریکوي، ځکه چې دوی ته معلومات نه وي، هغه ورسره هماهنګي نه کوي. یو اړخ یې دا نه شي کیدلی. بلکل دغه ګورئ که نه، یوازینی لامل یې چې ما مخکې یادونه وکړه او تاسو هم هغه وکړم، همدغه لامل ده. ګورئ دا امنیتي برخه ده، داسې یو نظام ده که چېرته د دغه ستنې ورژول شي، خدای مه کړه ټول نظام له منځه ځي. اوس دا نه ملک سره هماهنګي لري، نه د لغمان په تمام ریاضت کې دومره بلد ده. شاید هغه کوم اسدالله مومند صاحب، هغه چې څوک راغلی، شاید ښه با تجربه کاره یي، ښه یو تکړه یي، زحمت یې اوس ته در سره پورې رارسېدلی. موږ نه وایو چې هغه استعداد نه لري، استعداد لري، کار کړی، درس یې ویلی، تر در سره پورې ځان رسولی. ستونزه څه شی ده؟ ستونزه دا ده چې د دغه خلکو نه دا معلومات نه لري، دغه خلکو په اړه معلومات نه لري. فرض مثال یو پیښه کیږي، داسې یو څوک نشته چې ده سره بلدیت ولري، ده ته مخکې نه زنګ ووهي چې دا مشکل ورسره حل کړي، چې دغه 15 دقو کې، لس شل دقو کې دغه کار کیدونکی ده، په دغه ساحه کې دغه حساب ده. استخباراتي قوي که چیرې والي صاحب تر څنګ د امنیې قومندان دغه ولسي خلک راوغواړي
او دی د ځان سره کی نه ای دی سره دا تړونو کی چې تاسو موږ وخت په وخت موږ ته حال راکوي چیرته د زمينه خرابه ده چې کوم ځای کې دغه جنگ کیږي یا جنگیالي اوسيږي نو ته څه وایي چې دغه یو څه نه څه دغه جنگ یا د جنگ مخنیوي به وسی بیا جنگ به ودرې اوس ګوري کنن دا ډېره خبر ده دغه سیستم چې تاسو ته یادوري وکړه دا نشه دی یو فکری جګړې شکل لري لکه څنګه چې فکری جګړه زخ زیات وخت نیسی فائدې لاسترونې زیات دي په ما اندازه دا ډیر وخت نیسی تر څو هغه راوړي هغه پوي کې هغه د سر آشناسي بلا وخت لري نو د دغه د وخت ضایع کولو لپاره باید مسولین هغه چارواکي چې دغه تبدیلیانه کوي په دغه راس کې دي ترنه غوښتنه کوو چې لطفا چې یو فرد په یو سیمه کې کامیاب ثابت شي هغه م بدلوي دغه بدلیدا د دې سبب کیږي چې تر څو شخصیتونه له منځه لاړ شي ماشومان له منځه لاړ شي خاوره تکه تکه شي همدا اوس هم زموږ په لغمان کې جنگ جریان لري په خدای اور مورز مازیګر اور مورز مازیګر زنګ راغې وای لطیفی صاحب وای د ناولان په ساحه کې وای دا شیان کس وویشته سړی نامعلوم د وویشته تنه لاړه نا معلوم نه ده معلوم ده خو ویشته چالیدلې ده چلار وی لیدی ان د شناخت له درکه دا فر مثال کومه ډاله وا شخصي دښمنی وا بل کم غدوات دلودل خو خبره دلته ده چې دلته چارواکه کې باز په دغه برخه کې له چارواکو نه پختنه وشي ګاړګین وشي چې څنګه داسې کیږي هغه به دوی درته یو هغه در کې درته وی چې دا یو اصل ده چې تبدیلیان دي خو سید محترمه چې یو اصل دا تا تر سو په دغنه کلو کې یو تجربه تر لاسه نکړه دا د سید میراثي نه پات کیږي بالکل بدلیږي خو لازم دی ته پښتنې ته چې کله هم مونږه یو والی بدلیږي هغه بدل شي بل ځای ته ځي چیرته نام نه ولایت وی الته بدل کی دا په خپل ځینو خو دلته دا ولس کومه ذمواری لري چې یو کس راځي دلته والی راځي امنی کومندانی راځي او کومندان راځي د هغه سره باید ولس څومره منګه اوسیږي ولس او دی نزدېکت څنګه اوسي دا خو یعنی دا معنا شوله دا ته چې کومه خبره کوي چې دغه ولس د هغه سره راځي او د دې سره نه راځي د دې معنا دغه شی راځي چې ولس د هغه زور کس سره کار کړی و کنه خو زه هغه په اعتماد کې و ما غلطه ور سره و دا ولس ور سره بلد وس ولس او دی والی صاحب او امنی کومندان دا څنګه نږدې شي عموما که په افغانستان کې موږ وګورو دا فرق ونکو چې دغه یو وخت دلته پاتې شوی د ټول عمر دی پاتې شي دا نظام دا په نظام کې دغسې بدلون راځي او وزیر راځي به دا خلک خو لکه څنګه چې اوس رئیس جمهور ده نو دا ټول عمر موږ نشو پرېښودلی ځکه چې ولس یې نه پرېږدي آین یې نه پرېږدي قانون یې نه پرېږدي د مونږه هغه به بدلیږي که هغه ښه کار کړی وي او که بدې کړی وي ځي به بالاخره نو ولس څنګه کولی شي چې دغه زمینه برابره کړي ځان ته چې هر سړی راشي په ځان یې ګران کړي او دی ځان پرې ګران کړي او کار ورته وکړي بالکل اوس وګورئ که نه افغانۍ ټولنه سخته زیاته ستونزو څخه کړیږي او ستونزې پکې مشکلات پکې شتون لري اوس د لغمان ولایت هغه ولایت ده خل د گل شوی خلکو جنگ لیدلی د خلکو ورور وژل شوی پلار وژل شوی فامیل ټول له بینه تللی هغې د اعتماد په پار نه غواړي په چا اعتماد وکړي دغه د سم سړی به یم زه په مثال د لغمان د همدغه برخې مسؤول په حیث ځم زه ورته که څونه ځان ښکاره کړم پاک کړم هغه کړم خبره د باور ده دلته باورونه مات شوي دلته وعدې اوس مثال څنګه جوړېدلی باور هغه وخت هغه څه ګورئ د باور کومه هغه چې ده هغه له وخته نه دلته ماته شوې ده اوس یعنې دلته هیڅوک په هیڅ چا باور نشي کوی کو زه یو ولسي ملک یم صحیح ده زه قومندان صاحب نوی راغلی یا فر مثال امیر د تروریزم مدیر صاحب د تروریزم نوی راغلی زه په دې برخه کې د سره همکار یم که زه چیرته د دغې پیښې په پار له ښاغلي سره معلومات شریک کړم شاید په آینده کې ماته دا ستونزه جوړه شي تر څو چې باوري نفر نه وي تر څو چې داسې یو شخص نه وي چې د خلکو په اعتماد جوړ نه شي د ولس په اعتماد جوړ نه شي ستونزې هوار نه کړي هیڅ وخت هم دا ستونزه نه حلیږي او دغسې مشکلات به
رواني دا ستونزي بوي او بل لغمان غند ولایت چې تقریبا 200 گروپا آلتا کار کوي دا اوس مپل مخکې یادونه وکړه چې جنگ روان ده نو تاسو خپل فکر وکړئ یو خوا ته د جنگ میدان بل خوا د اعتماد خبره فکر نکوم وخت نیسی زیات وخت نیسی ښه سحر تاسو سره څه رازو دیتا څه کول په کار دي دولت باید څه وکړي حکومت باید څه وکړي د لغمان امنی قمندانۍ باید څه وکړي تر څو دغه سې د جګړې ډګر چې په لغمان ولایت کې تود دی او دا راکم سي خبره ګورې کنه یو مدیر ده مدیر ده چې د مدیر تعریف واضح ده دولت هم چنان داسې یو مدیریت لري په ټولو اداراتو فقط مدیر باید خپل دندې ته خپل کارونو ته اهمیت ورکړي پلان جوړ کړي په پلان لاړ شي که پلان نه وي د خپلو تجاربو نه د کار واخلي مخکې تاسو یادونه وکړه یو مدیر یو نفر په یو ځای نه پاتې کیږي دا خو سمه ده نه پاتې کیږي آیا د ده بدیل شته ده چې دغه ولایت ته لاړ شي دا لاړ سي هغه بل ری شي بیا د همده ضمانت وکړي چې داسې چاودنې رامنځته شي داسې خلک وژل کیږي داسې یو حالات سره مخ کیږو د ضمانت څوک کوی شي هیڅوک هم نشي کوی کیدای شي ښه ضمانت کیدای شي په شرط د دې چې کار وکړي اوس ورته مثال درکوم د خدای لپاره د لغمان د امنیت قومندان د اختر رئیس ته پوره شواهد شته ده د اختر رئیس ته د لغمان قومندان په کمربندونه نه ده ګرځېدلی په پوستو نه ده ګرځېدلی چې د هغې خبر واخلي چې وروڼه تاسو څه حال دی څه مه په کار دي څه ضرورت نو داسې خو مدیریت نه کیږي داسې اداره نه کیږي تر کله به مونږ فرض مثال موږ خو نور خولې وشکېدې اجتماعي صفو کې مونږ چغې وهو درته وایم په نورو برخو کې نور ځوانان مونږ تشویقوو چې مثبت فکر خلکو ته وړاندې کوي ډېره مننه تر کله وبخښئ یوازینی خطرناک لامل چې ده یوازینی خطرناک لامل دا چې رهبري هغه شپاړس کسیزه ډله له لغمان څخه ولاړه بل ځای ته او د دې په ځای نور راغلل نور مدیر صاحبان راغلل د دې په تګ سره دغه مشکلات دغه ستونزې دوه چنده شوې لغمان والي ته یې بم کېښوده دولت شاه ولسوال صاحب یې را شهید کړ او همدغه شان هره ورځ جنگ ده خل له نامعلوم برخلیک سره مخامخ دي وژل کیږي حتی شخصا ولاړ ډز ولي چپۍ مړي او د دې تر څنګ ګرمه جګړه روانه ده الینګار کې اوس د لغمان 15 ولسوالۍ دي د لغمان په دې 15 ولسوالیو کې یو د یو ولسوالۍ لاره وازه ده د یو ولسوالۍ لاره د یو ولسوالۍ لاره وازه ده چې هغه د قرغیو ولسوالۍ ده د الیشنګ ولسوالۍ لاره بنده ده چورلاټه بنده ده د الینګار بنده ده بادپاخ او نور ولسوالۍ یو دانه بله د دې څنګه د دې لارې بندې دي ولې بندې دي کم یې او فرض مثال څوک د ده پښتنه کوي نه کوي هلته خلک هره ورځ وژل کیږي دغه ښکاره مړینې چې دي دا ښکاره مړینې چې د کمرې سترګې ته راځي دا خو د هغه خبره یوه برابري ده هغه نور چې مړه کیږي د هغه پښتنه چا کړې آیا داسې څوک شته چې هغه ساحې ته د داسې نر سړی فرض مثال یار ژورنالستان د هم لاړ شي نه شي تللی حالات لغمان کې ډېر خراب دی یو محصل نه شي تللی محصل لا شي لاړ شي بېرته له هغې خو جنازه راځي ډېره مننه کور مودان دا خو ستاسو غوښتنې وي ولس نه څه وایي چې څه وکړي او د همانګي ورسره وکړي او څومره وکړي په کوم اړخونو کې وکړي او د دولت نه څه لرئ چې یو سپارښتنه وي دواړه یو ځای شي نور دغه ولس ته دغه مرګ ظلم له ونه رسیږي او دی د یو بل سره همغږي شي تر څو پورې د امن او د سوکالۍ دپاره دغلته کار وکړي نه په لومړي سر کې مې ټولو لغمانیانو نه ټولو هیوادوالو نه غوښتنه ده هیله ترې کوم خدای ته وګورئ رسول ته وګورئ خپل ځان وپیژنئ خپل خدای وپیژنئ مور او پلار وپیژنئ خپله ټولنه خپل وګړي خپله خاوره وپیژنئ تر کله به مونږ داسې بدلون ته منتظر یو ځانونو کې بدلون راولئ کومه
پیخه مدرلو دا لیدلا کم مشکل و خپلو چارواکو ته امنیتي چارواکو ته خبر ورکوي او همدارنګه که چیرته تاسو داسې چپ پاتې شئ او همدارنګه د دغسې یو پیښو قرباني شئ هغه نه مخکې ښه ده چې خپل معلومات له مسؤولینو سره شریک کوي او هغه وخت ولسونه دغه هغه خلک چې په دغه د کور کلي په جوړښت کې ونډه لري هغه وخت په دې باور کولی سي چې هغې ته زمینې جوړې کړي برنامې ترتیب کړي ذهنیت سازی وکړي ذهنیت سازی هم کیدای شي تر ننګونو لحاظه وشي کمیټه وټاکل سي مثال د الینګار ولسوالۍ په سطحه د علیشنګ ولسوالۍ په سطحه کمیټه وټاکل شي او د دغې لارې نه د کمپاینی تبلیغاتي شکل په حیث دوی ته هدایت وسي چې ژوند خوږ دی ژوند خوږ دی ژوند نه خوند واخلئ په دغه لارو چارو باندې کیدای سي چې د خلکو ذهنیت افکار او تشویق شي تر څو دولت سره خپلو مسؤلینو سره معلومات شریک او همدارنګه نزدیکوالی پیدا کړي ډېره زیاته مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ چې راغلئ ډېره مننه تاسو نه مننه چې موږ ته مو وخت راکړئ قدرمنو لیدونکو لنډه دمه ده د مې وروستو به بیا بل میلمه هم را سره وي او تاسو را سره اوسئ چیرته مزئ موږ در سره یو